الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير وقال تعالى في مقام آخر ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زحى طيبة بها نفسه محتسبا لأزحيته كانت له حجابا من النار أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم حاضرين قرباني هاغ مبارك عمل لي جدا الله جل جلاله دا طرفنا أمت محمد عليه السلام دا إعلان دي ومن يعظم شعائر الله اکم غلط چې د شعائر الله تعظیم گئی د شعائر الله خیال سادی د شعائر الله د کرنګ د غی د ادایګه اهتمام گئی الله جل جلاله فرمای زکه گئی چې فإنها من تقوى القلوب دا لکی دن تقوا دا لکی دن زما د خبرو اهمیت دی لکی دن د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د طریقو محبت دی زکه الله فرمای د شعائر الله تعظیم گئی او بیا د قربانې متعلق تیر جمعه کې ما تاسو ته خبر وکړلې الله جل جلاله فرمایي ما په هر زمانه کې د هر پیغمبر په شریعت کې لکل امت جعلنا منسکا د هر پیغمبر او د هغه په امت کې الله فرمایي د قربانې د عمل دا وجود تراغلو لیکن بیا د هر امت
طریقہ دا قربانے او دارنگی دا غیر دا قبولیت اغا جدا جدا وا دی امت طریقہ اغا جدا جدا لا دا آدم علیہ السلام واقع میں تیر جمع کی تانسو دا بیان کرے وا چھ دا غیر طریقہ پاک زمانے کی آسمانی اور برا گئی پاگی بانی با اول اگی دا دا قبولیت علام وا دی امت تا اللہ دیر زیاد آسان اگڑا او دا دا پردی عمل ہم دی چھ اللہ جل جلالہ پا امت بانی پردہ چولی دا دا قبولیت او دا قبولیت پا دے دنیا کی انسان تلانے لگی دا دا اللہ دا طرف ندر میں پردہ دا پا امت بانی ازی بالخنز والمحال کدا پتہ لگی دی نبیا پا دا انسان دا پارا دیر دا خسران ذریعہ وا دیر دا خبکان ذریعہ وا شاید چھ دا دی خبکان دلا سے انسان دنیا ناخرت تلے وی لیکن اللہ پاک بالحال پردہ چولی دا پا دی غرض بانی پا دی مقصد بانی چی پیسل بے اللہ جل جلالہ پا قیامت کی گئی دا انسان کم عمل اللہ تک قبول ہو او کم عمل دے انسان اللہ تک قبول نو قربانی ہا کا مبارک عمل لے چدا دا نبی علیہ السلام دا اللہ سکالو دا مدینی منوری مستقل عمل لے بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ روایت دے چکرم نبی علیہ السلام مدینی منوری تراغل دے یہ اعتکاف نبی علیہ السلام چرم دے دے برغی اور دیم دا قربانے دا عمل دے چرم دے دے برغی اور اعتکاف دا مونگو تاسو سنت موقع دوی دکہ دا اعتکاف پر خودو بانی سخت خبر چرتن وشوی البتہ دا قربانے پر خودو بانی سخت خبر نبی علیہ السلام کرلے دا من وجد ساعتن فلم یزحی چاہر جی تو قربانے پر جگہ ماری حیثیت برابر ہو بھی ہم قربانی ہو نکڑا فلا یقربن مصلانا ویدی دے داختر مانسے تو ہم بیا ناراضی تو قربانے کے اوپر اعتکاف کے فرق داری چھ اعتکاف لس کا لوں نبی علیہ السلام کرے قربانی ہم لس کا لکڑے رہا لیکن اعتکاف سنت موقع دا عمل نے قربانی دا واجب عمل نے زمان دا حنابو دا مسلک مطابق دکھا چھتا دی پنکو علماء سخت سخت وعید راغلے دے ہاں عمل الحمدللہ ہاں عمل انشاءاللہ ہم کو تاسو ترا نیز دے نے اتیر جی مگی متا سو تویل وا اطاعت نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے یادگار دے ابراہیم علیہ السلام دے لیکن اطاعت نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے او دے نبی علیہ السلام دے اطاعت مبارک اللہ ارشاد فرمائے دے من یطع الرسول فقد اطاع اللہ و چاچ زما دے نبی علیہ السلام اتباع کرا ہر عمل کی کول کی فعل کی کردار کی اللہ فرمائی دا دا سری لگا دا چھ زما اتباع اگلا ما آتاکم الرسول فخذوہ اے عملوہ وی دا اللہ پیغمبر چھ تاسو تا صدر کردی دی تاسو پا عمل کرا ولے وما نہاکم عنہ فندہو تو قربانی ہا عمل لے چھ دا دا ابراہیم علیہ السلام یادگار دے او دا دا نبی علیہ السلام مستقل عمل دے اللہ سکالو یا صحابی کرام و باغیبان سمر عمل حتی کی تیر جمعہ کی مدیب اور حدیث را رسولو چھ نبی علیہ السلام با حج و کبانی سن اخان دا اللہ بنوم بانی دا قربانی پنیت بانی تریاست اخان نبی علیہ السلام پا خب اللہ اس مبارک بانی دا نحر کلی دی اور سین تیز اخان دا پارے بیعتور علی رضی اللہ تا ورکلے وا تم رے محبت تے دی عمل سر اب یا چکل وفات کیے دے نبی علیہ السلام دیکھ ورے وسیعت پر رہے دے علی رضی اللہ تے وسیعت پر رہے علی ما پسی با ہر گل قربانی گئے دا عمل چونکہ دا سے دی چھے فدی اللہ پاک دے انسان سمر تا رجی بولن دی سمر تا انسان اللہ تا نزدی کی گی وہ دے بیا علی سے تا وسیعت کرو یہ صحابی فرمائی حضرت حنش رضی اللہ عنہ وہ ما تا علم نو چھے داتا تا وسیعت سے دی وہ یہ علی رضی اللہ عنہ کریں گی وہ پیرا مدینہ منوری کی قربانے کو لی یہ دا خپل زان غریبین دے رہا لیکن دا غیب موجود وگڑان ما و دوی دا قربانی دو سنگ دی ایما دوی چی دایو زمان طرف ندا او دایو ما دا نبی علیہ السلام وسیعت رہ رہی چی ہر کال بما بسی قربانی گئے آج دی خبری تو کتو چی نبی علیہ السلام دمر احتمام نگو ایک امتن دا مسلم علمی گی چی نبی علیہ السلام دا قربانی دمر احتمام کلے دی دا خپل غریب باوجود امت تا تعلیم دی امت تا پیغام دی چی دا حاغ عمل دی چی اللہ دا انسان دا بخری ذریعہ گرزی او دا چونکہ امتیان دا پارا دی دا پہ انسان اللہ امتحان گئی مال اللہ پاک بطور امتحان مونگ لرا کرے یہ شلم اسی بارے کہ اللہ پاک مونگ تب ارشاد فرمائی اخیری پو گئی وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ دا اللہ ارشاد دی وی ما با مخکنی کو مونو بانے امتحان کرے ہو وی اے امت محمدی علیہ السلام فتا سبانے مام امتحان کو دا مال اللہ مونگ لبطور امتحان را کرے دا گوری اللہ پاک انسان ہو چھ مال سرے محبت دے دی کسما حکم سرے محبت دے دی وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ یہ شرم اسی بارے کی میں انشاءاللہ مقترازی تا اللہ ارشاد دی ویزا بکلے کلمہ دی انسان بانے امتحان کو مال میں مورکڑی یا گو
ګورم دې په دې کې د صدق کارونه کوي یلې زما د خبرو تصدیق کوي او کنه ولا یعلمن الکاذبین ځان درښتونه کې شماري د امتحانی محبوب نبی کریم علیه السلام زمانه وا او نبی علیه السلام مسجد نبوی کې صحابه سره ناستو دا آیت کله نازل شو وا ولقد فتن الذين من قبلهم چې الله به په هر زمانه کې په مؤمنانو باندې امتحان کوي مال الله پاک راکي موږ لکه لګلا دا به ګورس الله پاک امتحان کوي ځکه انسان فطرت دار دی چې دلته کله مال راشي بیا د کیفیت بدري او بیا موږ تاسو خاص کر او بیا موږ تاسو چې کوم انداز دی کوم تاسو د موږ تاسو د خبرو دی پته انسان د بیا شاده زندگی رہی او بیا په هغه کې څونو خرافات او څومره پیسې استعمال دا شرم نه پکا نه الله ارشاد فرمایي دې به تاسو باندې امتحان کو نبی علیہ السلام صحابو سره ناستو چې الله جل جلاله وحی نازل کړه دا حدیث بخاری شریف کې راغلی دی او مسلم شریف کې مشتادی مشکا شریف کې مشتادی او تقریبا ټول حدیث کتابونو کې دا روایت ستړي صحیح روایت دی نبی علیہ السلام ته الله پاک د بنی اسرائیل د زمانی د اوریو کسانو پیغام ورولېګا چې هغه ته الله پاک بیا ډیر مال ورکړو او دا هغه فوج به الله بیا امتحان کړو امتحان تاسو په بنی اسرائیل کې درې واړه واړه کړي وو پاگی کلی کی یو کسو پاگد اللہ امتیانو اگر بل کلی کی بل انسانو پاگد اللہ امتیانو درہم کلی کی بل انسانو پاگد اللہ امتیانو تا دیکھ واقعی لگی چکم انسان پاتے کے دو حدیث مبارک رازی مشکان شریف روایت دی دا غو دا بدن جو بدن دا ټول برک بروگو نو ملگور پا دا غو نا انتہی کرک اکولا نفرت پہ دیکھو اس تامین جانب اللہ خبری پدې کې تا نه کړګه پکار نه دا او دا خو دا خپل پاتې نه کوي کته غره کې سامل نه چې دا غي فوج باندې چمړه کې پر وګوال دا شي پرګي مرز موږ تاسو وته وایو نو پدې علاقه کې تاسو یو کس چې پرګي مرز یو او انتهایی غریب موږ ډېر زیات مشکان شریف روایت دی او په علاقه کې ټول خلکو په ځګه سره انتهایی یې نه کوي کته دنیا په دې باندې نفرت شاندې او یې موږ یې بخواله نه راځي خو دا بدن دې داسې پر وګورو مخ نه والے ته خو ګوري اغم دې زیات خپو چې خدای پاک دا اوس دخل کو ما سره سره ویه دا وګړي دا زمخ په اختیار خونه دي خدای په الله امتحانو دا کوم صبر خلی کی دیم کلی کی بلی انسانو دا هغه په بدن باندې یو وختم نو دا سر نه واره تر خو پوری دا انسان په بدن کې کوم وختان راغیږي دا ځان له امتحان دا خو انسان حسن دی دا سر وخته دا ګيري وخته دا بریت وخته روزي دا ټول انسان حسن دی ماګه نه اوس چې نه کوئی تاسو بیا خپل کو ته سوچو کې اسان ته وختان لګي یو سونا اگر انګ بیا نه انسانو بدن حدیث شکل غریب امتحان دے زمانے کے پل سے قصور کو نشتا او امتحانی دا آیت چه کل نازل شوی دی پا دا غی آیت بانی نبی علیہ السلام صحابو تا دا واقع پر خیوا چه امتحان با اللہ زمان پا امت بانیم کل اگل گئی پریم کلی کی تاس انسانو چه اگر دستر کو با اعتبار پیدا ایشو لندو یہ دخل کو نیچی بے خبری ہو رہے دی چه پلانکی رنگ دا سی دیو پلانکی رنگ دا سی دیو تا خمون دا اللہ سون اخوالی کیمرہ را کردہ پا یو ٹائم کے سمر رنگو نر آئی پا یو ٹائم کے سمر قیمتی نقشے را لی با گئی دا دا سی کوئی کہ بلا علنشت دنیا آگے اگر دولی زمان کو تاسو تا ذہن نو دی دی خلق بھی کہیں بوٹر رہے تیز آلہ دا نیٹے رہے تیز آلہ دا ذہن جسم رہے تیز آلہ دا زر کالا مخ کی او دا غرانگی پینزو سوا کالا مخ کی سمرہ سمرہ انسان تا زر کی امرہ کوئی کہ خبر رہا والی نو پتی ہے لاغا کہ داس انسان جو پیدائشی لندو او غریب ہم دیو زیادو اللہ جل جلالہ نبی اسلام صحابہ تبی او پتی اتری معنی پانے اللہ پاک امتحان کر دی امتحان دا سے دی حدیث کر آگرے دا دی علاقہ کی چیتا برگی مرض والے انسان پاتے کے دو پھر دا ہونڈ کلی آگا سر نفرت ہو اللہ جل جلالہ دا پرشتر ہو لے گلا ہو بشکل انسانی کے او وقت آڈو دا محسوس نشوا چیتا پرشتر ہے بلکل دا علاقی مطابق کے وہ سر خبری کونے ان پاگے لغت کی دی سلید چخوا ترالنا ہو اسی دا غم زہر ہے وہ سر ہوگو لیکن سلید چخوا پی نخام آخا سلید وہ سر تدری خبری ہوگی یہ سلید پریشان اخکار ہے اگر وہ پریشان بنی ماں یره دې بدن می علاج نه کیږي او پرګي مرز می دیو او دې بدا چې غریبی می دیو اسی پریشان هي موسمی مالی غریب کرنګ حال نه دې پرشتي وته وي هته ته لګو حدیث کلا دي جنا پرشتہ دا کدا دا مرز دل زکو یک زخه کما پتم باندې نسو وي یره دا وړور به استاد را سره وګي بس وی کوم بګوا او پرشتہ و باګه دا هغه وته وي دا بدن دې واګه حدیث کلا دي وي دې پرشتي پداسه الله سره بس هغه ټیم کې فورن
داغه دا بدن دا چبلا څنګه د مخ کې نو هغه رنگ یو ګرځیدا یو شانت شو ډیر زیات خوشاله و دې په دا هو ما ته الله دا اجازه راکړي دی دا ځانه وته کار کوونه بس ته واکوا ابیا ته دې پرشتي وي ته غریب هم ډیر زیات دی دا ورسته بیا امتحان راغلی وی غریب هم ډیر زیات دی وی ستاسې په دې علاقه کې کوم ځناور سره ډیر محبت چي دی خوخي دې غریب انسان وته وی زما اوخانو سره ډیر محبت دی علاقه کې بوخان ګرځېد اوخ مې ډیر زیات خوخي اته وته یې غم وکوا بس چاته وایه ما یو پلار بوخه ولا ورکړه او هغه ټایم کې هغه ته برکت دوا وکړه پرشته ودا واکه ستبل په پته نه لګېدلې ځل لا پاس تعالی په یو کې دومره برکت درګي چې بیا ستا په علاقه کې غوړ خلک بیا تا ته فسخيږي په ته پرشته دوا ونه دا ګور امتیانی دا خبره مې شروع کړې په دې وجه دا وخت یو څو غریبانو بس الله مال راګو قرباني را روانه ده کله به زکات را رواني کله به صدقه فطر را رواني کله به هغه نه علاوه غریبانو دي خور به مې غریب وي رور به مې غریب وي دا بس الله زما امتحان دي پولیس ته مادي هي سي څنګه وي دا خور د څنګه دي ضرور د څنګه دي د گاونډي څنګه وي دا امتحان دي امتحان دي دا به دي خلکو امتحان شوی دي باګه دا شله مې سپاره پی کوارا او توه یو توګړه حدیث مبارک کرا جی بس پالاګه کی علوم لاړو بس پالاګه کی علوم لاړو او زر زر کوی کی داغه وخانو نا ای کنڈک جوړ شو تاسو وخانه بیا پیدا شوډو زیات چې سنبالو لغه تا ګرانو او دا پرشته تلالا اغه علاقه ته چلالا اغه بل علاقه کی چې کوم انسان تاسو چې سر وختان نو وو د بدن یو وختینو علاقه خلکو تکرګه ګولا اغه ته په شکل انساني کی لاړه او دا څه غفغه بخکارې اگر وہ تبھی خفغان خبر ہو سکے تو چیئر بیمارے ہوں باقی بیماریں بھی دی وہ میں نہ راغی جی علاقے کل گورا سر نفرت دیو سمی غریبی دو سمی کوئی کی بیماری دا ادو وہ تبھی کدا بیماری دل لذب پر طریقے بانی تو اللہ نے دماغ والا موقع کی دل اللہ پاک ادا کو بڑے الوے احسان ہوتی بس بار اگلے پا بدن اللہ سر آخر دی او پا بدن چی پا کم کم سے والے ویختانی تو وہ تکلے وا اللہ پاک ویختو والا ور گئے پرشتہ وا فورن په بدن باندې ویختار پیدا شو چې کوم کوم ځای باندې ویختان دی غونډه ولګیدا دومره خوشاله چې دا ختم ما سره ډول به احسان وکړو ادا شو کی ادا و دای مار بس تاسو مکوا بس یو مل مای مو ا دوه می ته وګړه هغه ته وی وستا کوم اپا لاګه کی کوم داسې سارو سره د محبت دی کوم کوم مال دی خو دی نه پاګه لاګه کی هر یو کور کی داسې وړا وړا هغه کی یو خوا ولاړا یره می زما دی خواګانو سره ډېر محبت ابلار با غلے وے ولا ورکلے وا حدیث مبارک کے راضی دوے ہوتا ہوگلا اللہ دے تے پتہ یو ہوا کہ دیر زیاد برکت ہوا جی او دے بس دعا گوا لڑم تی دی غیر اگے دے پار گئے کہ بالا کے کہ بیا مال دینو بس دا سینو میں لاڑو چکم حد تے لاڑو تے امتیانی مشکا شریف روایت تھی دا دے لاکی نبی دی درے میلا کی ترالا دی درے میلا کی تے جڑا پرشتہ پر انسانی شکل کرالا او چاہتا علم مو جڑا پرشتہ دا شکل انسانی اختیار کرو دی علاقے دا چرالا غڑوں سے پزے ناس تو کلے ہوزے کلے بلزے ادی اڑوں سے لاغا پرشتہ کیے ناس دا اتا کو معلومی کی تاسی سے خفگان شانت اخکاری اگر وہ تبی یہ رکھ لگ خبری کی پلانکی رنگ دا سے دے ہو اسمانی رنگ با کتا سے ہو کھولی کھولی رنگو نا دی باگے دا ازر ہے کہ دا رنگو نا بلا سنگے ادھو وہ تبی کہ زد اللہ نا دعاو گوالا موتا تا داستر کی اللہ پاک در کی سوئی نے یروی دا برس را ڈیل وی اخسان ہوگی دا غڑول وی کیمرا مونگ دا اللہ را کرد دا دا شاید چانی دا غیر دا پوشن گے پڑو بانے خط پرتی خوابگانو نے پراتی بس تیری کی باغی بانے وقت یروی دا بڑیل وی اخسان را سر ہوگی اب اس طرح کے رادی خواہ کا اللہ سے پراخ کو اچھے کہتے ہیں بھی اس طرح کی بینہ شوے عرصی بھی دا او دا خوٹے زیادہ خود دنیا دا او دا خور رنگوڑ دی او اسمان دا سے دیر خوش آلا ہو دیر زیادہ خوش آلا شد بانے میں امتحان ہو اس طرح کم نصر دنیا پہ اعتبار دے مال خواہ دے ادھا وہ تبیز ہمارے گڑی بیزی نہیں رکھوا ہی دی گڑی بیزی حدیث کرا جی وہ اتنا پارے گوئے کہ یو گڑا یا چیلے بلار براوز دا ادھا وہ تبیز حدیث کرا دی اللہ رضی اللہ پتیوں کی برکت واچا وہ نبی علیہ السلام صحابہ دا مسجد نبوی کے لئے بس دتری وانو بیا پالا کہ کنو گلے کے دا دتی اوزان لاؤ چپلان کے خدا سے دی چیو خان سنبالو لی نش خلق بے تماشی لرات لاؤ تا امتحانی اگر بل ناسو چکو کہ تخواگانو امتحانو کم یہ راکی کی خواگانی مشہور شوی خلق بے تماشی لرات لاؤ دا درم حدیث کے رازی دا سے دا چیلو کنڈکی لگے دلے دیر زمانہ بعد دا اللہ امتحان کو رہتا سی دیر زمانہ بعد مونگ من اللہ پاک مالی پر آخر آوست دیرا مونگ اتاسو تخبال غریبے یاد دیوی نن اللہ مال را گو نن قربانی عمل را گئی زبا قربانی نکو ما دا اللہ پنو ما نٹول مال قربان شا
اگوی کی زما کی زما پر دی دی علی مارو پر دی نو کرمو نم نم نو گوی کی حیثیت به حیثیت نو اس اللہ دی مقام ترا واستما شخپل دکان کے پخپل گرسے ناز دے تو دفتر کی دگرن کی ما قلم تے خلق محتاج ری منبر مان ناز دے ما ما تے گوی کی او دم والا دا داغی نبی از غلط فیدی نالم دا امتحان دی باگی دا ہر چا وانی امتحان دی دیر زمانہ بعد اللہ پاک اگے فرشتے تہو کہ مگو حدیث کرا دی مشکا شریف روایت دی چتے او ٹائم کی تلی او پلانکی لدی برگی برس نکلو اب پلانکی لدی سر وختان ور گلو او پلانکی لدی سر کی کھیکڑے او دیر مال لڑ شداغی نے اس لگے مطالبہ ہوگا زان غریب جوڑ گا دی فرشتے تے اللہ فرمائے زان لے غریب شکل جوڑ گا ادا سی گئے کہ دسوال پہ شکل وتلا سمونی سا امتحانو حدیث مبارک کے راضی بھی دا پرشترا لا اگر مدی کری تھا کم کلی کی چبرگی مرض والے انسانوں او دکر رنگ بیا مالدار شی او چمڑے خکلوا دا پرشتہ چھ مام اگر پرشتہ وا لیکن شکل تغریبے جوڑ گرو عملنگے والا غریبے والا لباس ام کمزور ہے او دی تغریبے پر شکل بانے تا دی اکس دربار ترالا دا اللہ پر نمتنہ گوئے کہ سوال کو بس تمی وسیلے گوئے کہ یو میں اللہ واسطہ دا ای سمیم نیش دا یہ رکب دیوانو کی دمال یو خورا کو ڈیل بے احسان براسر ہوگے پرشتہ والا نو دا مالدار خل کو بیا خبرم دے دا سی چھ گوئے کہ بدی پی لے گی او دا رنگی تی کور کو نوکر تو بیدا نا حدیث کرا دی قرآن کے ملہ پاک بیر دی ام مسائلہ فلا تنہر سوالگر بچر اندر اٹھے اصلا اللہ پاک تاگا حال پتا رہا نو لی نبی علیہ السلام تا اللہ فرمائی دی گوئے سوالگر اندر اٹھے سوالگر اندر بدھا لی اللہ دا والا گوئے کہ غرض رہا نو لی بیا کتاب علی اللہ پاک غرض رہا ہوستا او تا سکو رٹی سونا بہو جالے بس چیز تندر شکولی اللہ دیو بخا پھر الحال ماسا رسلیش ترے دا بہترین کلمات دی دام قیمتی کلمات دی اللہ دا پانے کوئی کے دروازی کو لوگا چی انسان سے اس کی گور دی کی والا کنی بہترین کلمات پھیل پکا دی رٹن نہیں پکار البتہ مکی محل دا قتل پکار دی چی تا تا ایکی در آگا چی دا یو غلط سڑے دی یا عدتا یو کیفیت غلط دی یا قتل دا مسلحت پا بنیت بانی اگل اصلاح ہوگا اصلاح دا جائز دی گوری بلکل دا جائز دی پدی بانے بلارے ہوئے دولے دی چی مدینی منوری کی نوجوان سوال گو محبوب نبی کریم اسلام عطا داتے سے کے نوجوانے تکلے انسانے ورشا کور کی دسی دی بھی رولا اوگو دی روایت تے آکور کی یو پیالے ہو یو کمبلو اگر والا خرس کو پیو بانے تبر والا ورشا لرگی رولا اے والا ٹھک ہو اوگ دا واقعی دا واقعی دا نوجوان تکوئے کہ دا مسلحت پا بنیاد بانے خبری پکا دی مارا خکولی لکی خکولی ہوتل کی کار کا وچا تھا اگر انگی خکولی کا دادا کوا سوال دا خصیص نری پتی غرض بانے دا جائز دی اصلاح بنیت بانے لیکن رتل او دا گرنگی امشر دی یا دا گرنگی زنانہ دا یا دا گرنگی غریبی دا دا ناروا دا دی تا پر رشتہ چی دیکھ سکا لرا لا امتیانو بی وی دا اللہ بنوم دنا بس اگر جذباتو گراغی نو اوزا او تمان او غوالی ہو ادو و تبی گوالی تا مانی دا سی او رزی بی اوزا پر رشتہ وا چو دیر غریب بی ادو و تی سکل غریب ما نن چی دمونگ نخفل ما شوالی ایر دیکھا نا نن چی دمونگ نگوئی کہ اگر مخکینے دیر شکارے مخی خبر یا نئی ری دی چی گوئی کہ سحال میں ہو او گوئی کہ پردین او کرو ما نن زمان دا خبر دے انداز تو گو نن زمان دا موٹر سکل دے ڈریوین تو گو نن زمان دے گاڑی کی دی گرزی دو تو گو رو آیا چی کم تکبر دے گا یادو الان کہ انسان لخفل سادر سر گوئی کہ خبی فضول پکار دی مال سا تکبر پکار دے خورو نا پیدے ما خورو تا وزم او دو تبی مال کر دا کرنگی دا زمان دا پلار دا مور میراز دے دا ما دا پلار میراز پاید چی میرے دا تسوے دا سی پاسا نا حق سوک چالے مال ور گولی شی دا و تبی کو رسو چکا کوئی نا ابی او تبی تا بیمار ہوئی تا ہم پر اشتاو آگیا نا اسے کلے بیمار ہو اسے کلے بیمار ہو ما زمان کو گوئے کی انو دی پالا کہ کی نوابی مودائی مودائی دا امتیانو اپر اشتی و دیو خیری اگلے حدیث کرا جی اپر اشتی و دیو کہ مدی اخبال خبر ہے کہ تروف جنی کنا اللہ دے پاگ حال بانے گا بکم حال بانے چھوی بس پرشتے خیرے بینو اللہ دے پاگ حال بانے گا بکم حال چھوی بس اللہ امتحانو رس پرز پا مزا مزا اخانو بانے مرضو لگی دا رس پرز تو پرشتے خیرے بھی او دامان لے دا اللہ سمدیر کے امتحانے پہ گو دی مشکات کی دا واقعی راگ لے دا رس پرز تک رنگے اخانے کمی دا حتی کہ برگی مرض دا دوبارہ ہو لگی دا بیا گرنگے حال شروع شو چکم دمخ کے نو دا پرشتہ آگے کلی تا لڑا آگے کلی تا چکل لڑا آگا کرسی دا غب بدن بانے بختان نو او هغه دغه رنګ ویښتان یې د الله په نوم بل ورکړو او د غواګانو یو کنډکې لګېدلو هغه ته ډېر په عاجزي او ملنګې شکل کې دا فرشته راغله ویډیو زیات غریبې مو بس تا نه او د الله نه علاوه مې بل تر نشته ری سفر کې روانې مې یو غوار له راګه دا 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 هغه جذباتو کې راغې دې شکل ته وګورو دا او دا او دا خبرې درې
ادب و تمیز کوئی کہ اللہ بولوں تے نواز نشتا پتہ مال کے واسطے بلا حقوق دی بلا کسان دی او خلق رات پتہ مدیو نشتا پتہ کی یہ پرشتے و تمیز کوئی داس یوٹے مو گنا تھوڑے غریب ہی اللہ دل دے چاپ برکت پانے کرے مال در گئے اس کے لے غریب ہو دا ماتے دا پلارو دا مور بھی راس پاتے شے میرے پا آرام کیے نا تو مال اگر کی علوم دے ابھی اب تبھی کوئی یوٹے بھی تھی بیمار ہوں گے خلق و تنکر کا کولا اسے کے لئے بیمار ہوں انسان نبی اخبال خبر ہی رہی اسے کے لئے بیمار ہوں ماں زکو ٹک ٹاکی مو سے حد مند ہیں اسے چی تروح جنے گا نا اللہ دے پاک حال بانے گا رکم حال بانے چھوئے حدیث مبارک کر آگے دی اوی پا مزہ مزہ اللہ پاک پا خواگان بانے بیا بیماری ہو لگولا رس پرس بے کمی دی اگ بیماری دا واپس دارو تا بدن دا ویختان بے خورزے دا واپس آگا رنگش دی علوم ترالا حدیث کر آجی او بے خشوی ہو باگے دستر کی روگ بے او دا گرنگی بلا شیلے کنڈکی بے اڈیر پا آجزے ہوتا دا حدیث کر آجی دیر غریبی ماں ہو اور جات ملنگ کی موتا پلانگی پلانگی تا اللہ بنو تر یو چیلے غوارا دے غریبی مو بچی بھی دیو دادا اسے غندا سے ہوتا غریب اختیار کر آغا و تمید اللہ بنو مانے دو قیمتی واسطہ تیرا در آگر تا اللہ بنو مانے یونا ستا چھ سمر فکاری تا مال ما تا اللہ را کرے تا صحت ما تا اللہ را کرے تا سی ہوتے ہیں مجھے بالکل سے میری دلنا یو کس راغلے ہو اگر آتا دعا کرے وا دا غب برکت میں اللہ استرگی رنا کرے دا غب برکت میں اللہ مال را گو دا ننچ سویری کرنا تا دا غی اللہ دا او دا غی کس دا دعا برکت دے پرشتہ بدا پرشتہ کو مال تا حاجت نیش دا دے پرشتہ حدیث کے لازی دی علوم تا بیازان خیار گو چستر کے بیاوی یو مبارک شاہ اللہ با امتحان کے پاس کرے تا وطوی سنگا اتابانے پلانکی کری کی پلانکی کری کی آتریو کسانو مانے دا اللہ امتحانو سزمان مخ کی تلون میں ابل گدا کرنگے بختینو ابل برگی مرض بارو اغدوارا پا خپل امتحان کے ناکام شو او تا پا دی خپل امتحان کے کامیاب شو نشرم اسی بارے کہ اللہ فرمائی وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ اس ماں دا خیال گئے دا اللہ ارشاد دی بزب امت محمدی علیہ السلام بانے امتحان کو ماں تک آیت بانے دا واقعی گورے محبوب نبی کریم علیہ السلام صحابو تو بیان کرے وا اس پر ہمکم اللہ پاک مکرہ ہوا ستا دا قربانے رہ زرہ لے مال اللہ راکل کل لے دا ما تیر جب کمتا ستا ہوئی دا ہر صد پار انسان کر رہ زرہ لے دا ہر صد پار بیا خلق خلق کرس کرس بر گئی او دا سے عمل لے رمی اپنے انسان سے رخ پنی پیسی با گئی دا انی بانی گئی چی دا چل لے او دا چل لے او دا چل لے اس کو بانی کور کی پوچھے گوندہ کی پلانکے خادر آلہ بیا دا سر پیسی بیا دا پلانکے کرس اندر کی او پلانکے دا سر مدد ہم گئی نم دا سر اولی نگئی ستا خبال جذبہ نشت سکا ستا خبال شوق نشت با گئی دا نا انسان دے اللہ دا با گئی نوگری گی رب کریم دی مالک دوم و دوم رخل قربانی کی زیور نکو اس کو ربانے پلانکے پلانکے خاتیرہ لبیا کو برا سر پیسی اگو بچی بچی خوشحالی رہا لبیا برا سر لکو نمی بیا دا لخل کرزم را گئی نن ما سر ولی نشت نو کوشش بکار دی دیر مبارک عمل لے قربانی حق عمل لے حدیث کرا دی وی چاہ جی قربانے والا عمل پا دنیا کی جوندی گلی ترمن کا بورے او تیر جی متیر جی متاس تمہا واقع بیا نگا چی او کس دا غریبے باوجود دا کال سرنا یو یو درہم یو یو دینار بے جمع کو او اللہ پاکی نہیں اللہ قرآن مجید کی فرمائی لینا اللہ حلوہم وہا ولا دماؤہا انہیں بھی استاس وقت پکار دی اور انہیں بھی استاس بھی نہیں پکار دی ولیکی ینالہ تقوی منکم استاس تقوی میں پکار دا گوری اللہ پاک چدا لکھو میں مال درکل دے آیا دا مال زمان بنو بانے اس قربانی کے کنو قربانی کے دا سے خلق افتر باگے دا چکوئے کہ اللہ پاک والا مال ورکے دے زان اللہ پاکور کی یوازی یوازی سار بیلی وی اللہ مال را کردے کوئے کہ اللہ دنو مزار شا کنی کم از کم انسان خوچی ہوئی سونی سی ساڑھے باون تو لے چاندے مقدار دا غین انسان دے باگے دا نن سبا ساڑھے باون تو لے چاندے مقدار ہر چاس رشت دے 157,500 روپے جوڑی گی اس میں تبوسو کو دے اثر کرنا 3,000 روپے بانے گوئے گی چاندی تولے دا او دا لے قربانے رد چراشی یو دا ورکوٹ اختر سہر چراشی چکم انسان دا ساڑھے باون تو لے چاندے مقدار مالی گی دی بسط کے فکر اور گئی یو چې دلوی اختر سحر راشي یا دلوی اختر سحر نه مخکې مخکې یو سړی د 52.5 تولې چاندۍ مقدار مالک دی 52.5 تولې چاندۍ مقدار نن دایي قیمت دی 157,500 روپۍ دی به قرباني کوي باګه دا اوس په جیب کې انسان سره دوه لکو روپۍ موبایل پروت دی دا هغې نه علاوه هم دته کوی کې د موبایل کار ادا کېدی شي اوس اسراف دی باګه دا او دا غران کې دا هغې نه علاوه هم دی باګه دا په دې ورکوټي موبایل خپل حاجت برابرولی شي بهي دا قرباني وکړي دا دا غره سوائی دی باگی دا دارنگی زنانو بانی قربانی واجبی دی او چا دے پا دشتی نا خواندانو دے پکار دا روح دے پکار ترتیب بسرنگی
دا ګوره واجب عمل دی. تاسو ته ما تېر جمعه کې ویل نبی علیه السلام د روایت دی وایي چا باندې چې قرباني واجب وه او قرباني یې ونه کړه فلم یزحی مصلانا فلا یقربن مصلانا. وایي داسې انسان دی بیا د اختر مانځل هم نه راځي. دا ګوره ډېر سخت وعید دی. خفګان غوندې خبره ده. څه معنا؟ قرباني واجب ده او د اختر لمونځ واجب دی. چا ګور هغه عمل لګوي ویدا مه کوه. یو شان ته حکم دی چې قرباني دې کې نبی اسلام در روایت ویدا مه کوه. دا ډېر د خفګان دی ګوره. دا کلمات دی اگر چې موږ به د اختر لمونځ ادا کوو امید دی چې الله به قبلي خو د خفګان کلمات دی ویلي. قربانی هغه عمل دی. حدیث مبارک راځي د نولسمه سپاره کې الله پاک د غیر شادو فرمایلو وایي متقیان او قربانی والا خلق الا الرحمن وفتا ویدی به الله ته د وفت په شکل کې رواني عرش دلاندې. حدیث مبارک راځي وایي نبی علیہ السلام صحابو ته فرمایل کله چې انسان یا زنانا یا نارینا په دنیا کې د قربانی د عمل ژوندی کوي ژوندی کوي ژوندی کوي د خپلې غریبۍ باوجود لګیا دی واقع د کوي وی کله چې دا مسلمان د قبر نه راپاسي هغه دوه میاشتې پیلې سره او څنګه چې خلک د قبر نه راپاسي وی دې مرده ته به د قبر سره خواږه غټولې سورلې ولاړې. تاسو چې څومره قرباني کړې دي دېرش کاله سلویخ کاله دولس کاله دیارلس کاله سره بې سم نیولې وه هغه سم الله پاک هغې ته به د قربانۍ ساري شکل ورکوي. حدیث کرا دي وی داسې ناشنا شکل به ولاړې او به د قیامت هغه سورلې او به د الله د قدرت سورلې طاقتوری وی باګه دا غټی غټی وی باګه دا او د سره خبرې کوي. وی دی مو دوی حدیث کرا دي من انت دا تاسو کی خبرې مو سره کی او دوی به خبره پويږي تمہارا اے تاسو نمین کا ستا په شانتي سروي کو ماچ د دنیا کې ډولې دلین دی داسې مثلا داسې کول شکل والا. وی دی مو دوی ارک والا زهري بس خبرې مګوا ارک والا زهري زما په دې ملا باندې سور شه. وی دا مرده بو دوی کوم تاسو چې دغه رنګ د قبرونو بیا را پاسه مونږ ټول چې د قبرونو بیا را پاسو. وی دا اسلی به تپوس کی دا زنانه به تپوس کی نه نه سوریګ منه دیوانه سوریګ باندې چې ما ته لوبي چې تاسو کې. حدیث کرا جی وی دا مسلمان بنده به د خپل ساروی نه بیا تپوس کی خدا به دای لندي چې دا زما د قربانې غ ساروی نه ما ته وګه تاسو کې من انت ادي وو ته بیا وی ارکم علی زهری ارکم علی زهری. ای نبی علیہ السلام صحابو ته وی وی اخر کې دا چې دیس مری کی نا او گوی کې هغه خپل خبر پری دی نا وی اخر کې ودا قربانه دا ساروی دی مسلمان بنده ته وی انا قربانو کلذی زستا دا قربانه هغه ساروی هم زستا دا غی حلال پیسو هغه ساروی هم. سمرخ کل ارشاد دی کربتنی فی دنیا چې دا په دنیا کې دا قربانی عمل باندې کړو دا الله ته رضا ده پر چې الله ته نږدې شم دا الله د پیغمبر اتباع کړو ابراهیم علیه السلام یادګار باندې کړو سور شپه ما باندې تا دا الله خبره منلې وا دا الله د پیغمبر اتباع کړو. الله ارشاد فرمایي دی وې دې زما د عرش تلاندې بس پرې باندې راولې وګه دا الله د عرش لاندې با تاسو بیا لکه کې سوچو کې مهمانو خصوصي بس پرلې را رواني. حدیث مبارک کرا دي وی کوم غلط چې قربانی کوي په دنیا کې د خپل وسعت باوجود یا د خپل غریبۍ باوجود وی دا به د قیامت په مینا کې مهمان خصوصي را رواني. سخره قیمتي عمل هغه مبارک عمل دی. تاسو یقین کې یو مکه باندې عادل جاهو باکې ده ناشته یو مکه باندې مسجد نبوي کې عادل سره ناشته او صحابه سره ناشته دا جذبات کوئی کې جوړ جوړول انسان د عمل ترا برانګ اخته کول انسان عمل ترا وی خپل در صحابه جذبه وا دا د محبوب نبی کریم اسلام هم جذبه وا دا طریقه ده باکې ده علماو علی رضاو ناستی مسجد نبوی کی دا قربانی دارا جرالی صحابہ سر ناس دی صحابہ سر ناس دی علی رضاو خبر کولا ملگر تا وی دا قربانی دا عمل اللہ تا دم رکھ دردان دی وی کل چی مسلمان بندہ نارینا دا کور نا پدی ارادہ بانیوزی چر دا قربانی ساروی گورم پلانکی دے کی ولال دی یا پلانکی دے کی لگا میلا دا یا پلانکی خلق وی پلانکی دے کی ساروی ولال دی خلق خامخا تماشای لزی ارادہ بی اگوری ریٹو نا باگی دا وی علی رجاو کو مسجد نبوی کی صحابہ دا بی وی کل چی انسان دا کور نا دا ساروی پا ارادہ بانیوزی تاسو خیالو کے وی پدی یو یو قدم اللہ پاک لس لس دیکھے پام اللہ مگی لگی څګه دې کوم عمل باندې ګور بس روان دي او دا مې د نبی علیہ السلام نور دي دي چې لس لس ګناونه الله معاف کړي لس لس درجه الله بولندې او دا خبر یقین واړي او دا خبر جذبه واړي څومره لوی عمل دی تکم عمل تر روانې باګه دا لس کال د نبی صلی الله علیه وسلم عمل تر روانې چې لس کال کې یو کال اندره برخه ابراهیم علیہ السلام یادگار تر روانې منډې تر روانې خبر کوښ وکونه شو لیکن تا په کوم جذبه روان دي وایي که څومره قدمونه به د صحابو معمول به دا وي واړه واړه قدمونه بیا غسته چې د علي صاحب نه مورېدلي دي چې لس لس قدم لس لس نیکې به الله ورکوي
لس بي گناہوں نہ معاف کی آغا مبارک عمل وہ بے صحابہ تبی ما دا نبی علیہ السلام نے اوری دی کلہ چہ دا قرض قربانی والا آغا دا مستری مالک سر خبر کی کنا الک فسودا کم شو دا سے خبر اترے وہ حدیث کے راضی بھی دا خبر آغا مالک سرا دا چا چہ قربانی پنیت باندې سر خبر شروع کڑی دی پنجہ منٹ خبر ہو گلی لس منٹ آ سیوا حدیث کے راضی بھی دا ٹولی خبر اللہ پاک سبحان اللہ باندې بدلی خبر نہیں ہو پیزے بیٹا مغا سر خبر ہو گئے الگ گزارا ہو کا نہ چلتا چلتا کم ساروے دے اب انجام دی کہ ندی خبر کل کئی بار کہتا معلومات کئی ناجائز دی الٹا سو خبر نہیں ہے لس منٹ ہم خبر ہو گئی پیزل لس منٹ حدیث مبارک تھے باقی علی سے بے گوا دے تو علی سے بے خبر اسی موار دے استاف عمل نامہ کی تو سبحان اللہ برابر اجر لکھے لشے میرے پیزل لس منٹ لگتا چھ سبحان اللہ ویلے دے سمر بھی ثواب دے بی بی صحابہ تے بھی نکلے جی بیا دا لین دین برابر جی او دا مالک دا اغسطین کی دی مالک تے پیسے ور گئی نو گئے کہ سونا پیسے کل سم ور کی تھلا کا دنیم لگا سیوا کمی اگو کہ دا اگے مطابق خبر دی او سمرا پیسے چا دا ور گڑی دی او دا قیامت پرز بیتا یو روپے اللہ پاک تے پوی وسن او سو چند بار قبول ہے کوئی کہ دا یو روپے پر بدلے کی دا قربانی او سو نے کے انسان تے ملاوی یو روپے میں دا قیامت پر دا او سو روپے برابر ہی وای سمر خلق سقال ملک دنیم لگا یو نیم لگا سمر ڈیرے ای وای کی کمپیوٹر میں ہرا لینا تم رو لوی نے کے ابی صحابہ دوی امام نبی علیہ السلام نے اوری دی بیا جی بدی ساروی بارے دا اخبار سحر رہا ہے او پکم ازم کے بارے کی دا ساروی داخل کرا ہرزئی دا وزم کی دی باگے قران کے اللہ وے وی دا ازم کی آواز لو منی سنا دا ازم کی تروی سو بورے دا بے دا قیامت پر اللہ تے گواہی ور گئی ربی کریم دا ازم کے بے اللہ تو بھئی یو میں جن تو حدیث اخبار رہا اللہ فرمائی دا قیامت پر ازم کے بل خبر خبر بیانی تے ازم کے دے اللہ تے گواہی ور گئی ربی کریم مونگے گواہی مونگے گواہی مونگے گواہی چے قربانی عمل کرے سو بڑے گواہن بھی استاسو سو بڑے گواہن بھی اللہ جل جلالہ دا ازم کے بعد مانی گواہی بے صحابہ دوی نماز نبی علیہ السلام نے اوری دی کلہ چے انسان پر ساری بانے چاڑ واہ کی گنا سوم روڑی روی دی دارین روانی تنی تے میں مسبو ہوئی دا حرام دا داغی استعمال ول حرام دی داوین چ روان وا وی سوم ر ساس کی چ داغی نے جوڑ جو تا یو یو ساس کی و بدلے کے اللہ پاک دی مسلمان دبارہ یا بدی ساری کے سونا ملگرو چی سی نی ولی دی تا یو یو ساس کی و بدلے کے اللہ پاک لس لس ملائکی مقرر کی آئند کال تر قربان رز بورے آگا پرشتو تا اللہ پاک ویلی دی تری مسلمان بندہ دبارا ماتا استغفار وائے ماتا کوئی کتنے بار دو آگا لے گئے تو سلوی عمل را روان دے چی انشاءاللہ مو کو تاسو آنی بانی پریدو او دا خبر ماتا دو ہوئی خادی چراشی بیا مو سر پیسی کویدن چراشی بیا مو سر پیسی ولو کی نو ولو کی پروگرام چراشی بیا پڑا خیق لازو ہو بیا بیا نوم بیا مالی والا تنگ ہو یوب تمخ یوب تروس تو سونل بیا عمل را روان دے چی داگی مو کو تاسو جذبہی پا گیا زمون کے دن کے جذبے رقم ادا دنیا کے شادی حال بیا نہ کھوکھے گی داسی غریب بیا شادی حال نہ کھوکھے گی الگ سے پلانکی عمل یقین ہو کہ تیرا یوزے کے منگا ناس دنیا ملگری اسی خبر اگولا دلوری وادو ویلیا شادی حال کے میں روٹے وگڑا تو پخا دفعہ خبر ہوگڑا مارے کہ ایلیا شادی حال کے روٹے وگڑا یہ خرچم دے رجی آدھا وہ 12.5 لاکھ روپے رہنا وہاں ہستے وہ 12.5 لاکھ روپے رہنا وہاں ہستے وہ 1.5 لاکھ روپے رہنا کوئی کہ سٹیج وہاں ہستے سٹیج والا سجا اکڑے ہوا اسی میرے تپوز کو مہتا ہش کر دے بینا اس پاس دی خبر تے سوچ کے فرضی ہے جنہ دیکھلے او تو کوئی کہ ایلیا شادی حال 12 لاکھ روپے ور گئے اس پاس کوئی کہ حلیل مزارات نہ سے سونا مجرم دی کہ نہ دی تو وعدہ کوئی کہ مالک ایک فرضی حج میں ہوگا اور سے عمر تپوز میں تو کوئی سلورش میں تکال عمر میرے تو ایلیا شادی حال 12 لاکھ روپے ور گونی شی اخول فرضی حج تے نہ چلے ما یہ تو سخت وعید ہے او کاش کہ پایو علیم سر ناس تے کہ پایو علیم سر ناس تے استامر تے یہودیت تے پر استامر تے نصرانیت تے او پر تپوز تے باگیلا وعدہ کی روٹے ور گون نہ فرض دی نہ واجب دی نہ سنت دی مستحب عمل لے ادا کریں گے تو خپل فیملی اور مراجم گولش تو 12 لاکھ روپے شادی حال تے ور گولشی نو معلومی کی تاثر وکول کے سونو پرتی او داغی موجود تالا حد نرکڑے او تا سرورش میں تکال عمر دی تبا دور دباد حج کے وائی ما یہ تخبل یو علم سرکیر تخبل مالی امام نتا پوز ہوگا ابل دی بازار کے دمائی ملگیری سر ملاقات ہو میرا تسکے او بارال اہلی علم سر تعلق سادے او لگو سرکیر نیشہ تخبل زندگی نا خبر ہے تو اس قربانے والا عمل را روان دے چھ انسان تر سارے باؤں تورے چاندے مقدار نے سام بالی بھی 157,500 روپے من دائی قیمت دے 157,500 تقریباً دی ورور والا کارو سرمی چھتا کور بے رسوسی مداری نشتا کم سلی چھتا قربانے پر رزگی دستانے باون تولے چاندے میں مقدار مالک دے دی با قربانی کی باگے دا قربانی یو نکلا مجرم بھی دا قیامت پر رز کدا خبر میں دروگی بیا با قیامت کے زم والا رے راسم والا رے
او بیا خیر کوي ما د نبی علیہ السلام نو ورېدې کله چې انسان قرباني وګیا علی سی وی او په دې قرباني کې موږ تاسو درې سی کوو باګه دا یو څه د غریبانو یو د خپل خپلوان یو د خپل ځان ادرې وې زموږ تاسو غریبانو ته ورګو علی سی فرمایل ما د نبی علیہ السلام نو ورېدې دي وای کله چې دا درې میسه د قرباني والا ملګری دا الله په نوم باندې غریبانو ته ورګي څومره څومره چې ورګي ار چا خپل خوږي او غریبانو ته خپل یې سو ورزي اغه چې هغه بیا وړه وړګي څومره ډېرې ګوټي باګه دا او غریبانو هغه ګوټي استعمالي دا چا چې قرباني کړو وا وې د یوي یوي نولې په بدل کې به الله پاک د اسماعیل علیہ السلام ته سمانی چې کوم غلامانو د دې ملګری په عمل نامه کې به د یو یو نولې په بدل کې د یو یو غلام اجر لري کیږي هغه زمانه کې د غلام قیمت ډېر زیات الله جل جلاله دې د یسوع ارشادات د قرباني په نیت باندې ما بیان کړو فضائل به بیان کړو تاسو ډېر په خپل انداز کې اورئ دا الله دې تاسو دا جذبه ټول ملګرو محبت الله په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك اے الله دا ما چې سووی دې ملګرو اورئ اے الله دا وینا نه زیات اورئ نه زیات به موږ له عمل توفیق را نصیب وګرځي اے الله ډېر مبارک عمل به موږ را روان دي اے الله موږ له صحیح طریقې سره د قربانې زنانو ته نارینو ته اے الله دا غیت ادایګه توفیق را نصیب وګرځي صبر حاجان صاحبان حشت درې دي زموږ د محلي دنو محلو اے الله دا ټول سفر په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي ډیر مبارک ایام به موږ رااله د ذل حجې میاش به موږ داخله دوه ولدا اے الله موږ له بګدار کې اسمنې کوامالو اے الله د فرایض او د واجبات او د سنت او د مستحبات اے الله په خپل طریقې سره موږ له داغې د ادایګه توفیق را نصیب وګرځي صبره بیماران دي ملګرو کې د ملګرو کورونو کې اے الله ټول ته روح صحت د خپل عبادت ته فار نصیب وګرځي اے الله زموږ د دعاګانې په خپل دربار کې قبول او منظور کړي اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم امين برحمتك